بسم الله الرحمن الرحیم. راځئ د خیر چې موږ تاسو درس شروع کوو. موږ تاسو د سکلیټل سیستم دوه پارت ویلي و، نن دریم پارت وایو. که چیرې تاسو په یاد په تیر ویډیو کې موږ تاسو په جاینټ باندې بحث کړی و او موږ تاسو ته په دغه ځای کې ویلو په دې ځای کې موږ ویلي و چې د یو عضلې حرکت چې دا به څنګه حرکت کوي، څنګه حرکت به نشي کولای، دا په څلورو شیانو پورې اړه لري چې له هغې څخه یو ټایپ اف جاینټ دی. دا چې جاینټونه په څو ډولو باندې، په کومو ډولو باندې او کوم حرکات کولی شي، دا موږ وویل. نن د خیره راځو اورینټیشن اف د مسل فایبرز اوس د خیره وایو. اورینټیشن اف د مسل فایبر. نو اورینټیشن اف د مسل فایبر دا معنی چې دغه عضله په څه ډول پرته ده، یعنی دغه عضله په څه ډول باندې پرته ده او بیا دا څنګه حرکات کولی شي. نو تاسو به اول اورینټیشن اف د مسل وپېژنو چې اورینټیشن اف مسل چې ویل کیږي او په هغې کې اوریجن او انسرشن چې ویل کیږي. The tendon attached to the relatively stationary bone is the origin of a muscle. د یو مسلز اوریجن چې ویل کیږي. اوریجن اصلا په پښتو کې وایي منشا ته. منشا څه معنی؟ منشا معنی چې د یو ځای څخه یو شی راوتلی. اوس نو وایي ټینډن چې دی دا وصل شوی دی د یو ولاړ هډوکي سره. ورته ګوره دا زموږ ټینډن دی، دا ټینډن دی، دا ټینډن دی، دا هم ټینډن دی او دا هم ټینډن دی. دغه ټول ټینډن چې دی دا تقریبا د یو ولاړ هډوکي سره چې دا هډوکی ډېر شوري نه له دې سره په تماس کې دی. نو دغه ټینډن چې د یو ولاړ هډوکي سره په تماس کې دی دې ته وایي اوریجن. نو هر وخت چې عضلې د یو ولاړ هډوکي سره په تماس کې او هغه شوري نه او له هغې څخه داسې راوتلي دې ته وایي origin of the muscle. Tendon attached to the more movable bone is the insertion of a muscle. اوس نو د دې عضلې هغه برخه چې په ولاړ هډوکي پسې مښتې ده هغې ته خو وایي اوریجن، منشا. او هغه برخه چې له دغه سره په تماس کې د یو ښورېدونکي هډوکي سره، ځکه دغه هډوکی خو ښوري، دا لاس داسې وښوروه، دا لاس د بازو داسې ټینګ داسې ښوروه، دا لاس بلې خوا ته راوړه لکه بازو چې پړسه یې داسې لکه ډمبل چې داسې پورته کوي، دا بازو داسې چې دغه لاندې چې کوم هډوکي د عضلې دا ښوري، خو دا لوړې چې دا ولاړ دي، ګوره دا هډوکي د ولاړ هډوکي سره په تماس کې ده، داسې ښوري نه. اوس نو په دا لوړه خوا کې موږ تاسې دوه دانې اوریجن ورګوره. دوه دانې اوریجن کم دي؟ دوه دانې اوریجن یو د یوې خوا ته دی او دا بل د بلې خوا ته دی. ګوره دغه ځای ته موږ تاسې اوریجن وایو ځکه د لاندې عضله ورسره مښتې ده او دا ولاړ هډوکی دی، او دا لوړ ځای کې موږ تاسې اوریجن لرو. نو دا دواړه چې دي اوریجن دي. او دا لاندې چې کوم ځای دی چې د ښورېدونکي هډوکي سره په تماس کې دی، یو دا انزرشن دی، انزرشن اف راډیس دی، او بل دا انزرشن دی، دې ته وایي انزرشن اف النا هډوکی. نو دا دواړو ته انزرشن ویل کېږي. او دا لاندې ځای انزرشن چې دی دا ښوري، دا ښوري او دا چې دی ښوري نه. When a muscle contract, its insertion move closer to its origin. وایي کله چې د عضله غواړي چې حرکت وکړي نو دوی انزرشن و اوریجن خواته ځي. معنا دا ځای نه دا ځای دا داسې لوړ ځي لکه د عضله داسې کشي او دا ځای هم چیرې ځي داسې لوړ ځي. نو باره د عضله څنګه کېږي سره راټینګېږي، داسې راټینګېږي. او بل که چیرې موږ تاسو دلته وګورو نور سټرکچر موږ تاسو لرو د عضلې دغه ځای ته خو موږ تاسو ویلي و چې ویل کېږي اوریجن. دا ځای چې څه اوریجن سو، دا ځای دا ګرد اوریجن دی. دا کوراکوایډ پروسس اینډ سوپراګلینوئډ ټیوبرکل. وایي دا کوراکوایډ پروسس په دې خاطر ویل کېږي داسې دی لکه مشوکه، د مشوکې پر رقم ساختمان دی او بیا د ګلینوئډ سره په تماس کې دی. دا دی نو بره دا اوریجن ورته ویل کېږي. او دا خو موږ تاسو ټینډن دی، دا هم ټینډن سو چې له دې سره ټینډن هغه ساختمان دی چې عضله د هډوکي سره مښلي. شولډر جوینټ خو دا جوینټ دی، دا موږ ویلی و سکیپولا دی، دا هډوکي سکیپولا. او دا بیا اوریجن دی د چا؟ د سکاپولا او د هیمورس ترمنځ. ګوره دا یو دا اوریجن دی د سکاپولا او د هیمورس ترمنځ، بل دا اوریجن دی دا دغه سره د ګلینوئډ سره په تماس کې دی. دوی اوریجن دي. بیلی اف ټرایسپ براکی مسل. دا بیا د ټرایسپ مسل هغه نس دی، خېټه ده. او په دې ځای کې بیا بیلی دا خېټه ده، دا خېټه ده. دا زموږ تاسو هیمورس هډوکي دي، شاوخوا یې بایسپ او ټرایسپ پرتې دي. او دا زموږ تاسو ټینډن دی، بیا ټینډن دی. ګوره هلته هم ټینډن و، دلته بیا ټینډن دی، ځکه دا عضله دلته بیا له هډوکي سره باید ومښلي، دا سره مښلې ده. او دا مو د ایلبو جوینټ دی، او دا مو النا دی، او دا مو ریډیس دی. اورینټیشن اف د مسل. ورته ګوره که چیرې دلته موږ ځینې عضلو ته وګورو، ځینې عضلې داسې پرتې دي، داسې ده، ځینې عضلې بیا داسې پرتې دي، ځینې عضلې بیا داسې پرتې دي، ځینې بیا داسې پرتې دي. دې ته وایي اورینټیشن اف مسلز. لکه موږ تاسو د ټلیفون په دوه رقمه اورینټیشن کولی شو نه، یو داسې نیسو ټلیفون چې کله فلم ګورو نه یا ویډیو ګورو دې ته وایي لینډسکیپ اورینټیشن. او یو بیا داسې موږ تاسو نه کله چې موږ تاسو زنګ وو په دې وخت کې موږ تاسو ته وایي پورټریټ اورینټیشن وایي. نو د عضلې هم داسې دي، ځینې داسې پرتې، ځینې داسې پرتې، ځینې بیا بل ډول پرتې. ډیپینډینګ آن د اورینټیشن اف د فایبرز. وایي د دغو فایبرو د شتون په اساس باندې ډیفرنٹ ابډومینل مسلز پرفارم ډیفرنٹ ټایپ اف موومنټس. نو لکه څنګه چې د انسان په دغه ابډومین کې، د انسان په دغه نس کې وایي رنګارنګ عضلې پرتې دي. نو په دا رنګارنګ عضلو په خاطر باندې د زموږ اساسي دغه ابډومینل کویټي دغه چې د مسلز چې دي دا ډول حرکات کولی شي. د مثال په ډول باندې ریکټس ابډومینس. ریکټس ابډومینس یو مسل دی، دا شیرې پروت دی دا ځای کې، دا د موږ په دې ځای کې ریکټس ابډومینس دی، دا ځای کې دا مسل موږ په نس کې پروت دی. دلته موږ تاسو ریکټس ابډومینس لرو. دا ریکټس ابډومینس پلیکسس د ټرنک. دا د دې وظیفه دا ده چې د زموږ اساسي عضلې ته پلیکژن ورکوي. پلیکژن څه معنا؟ مثلا دا نفر دا دی ولاړ دی او دا سیده ولاړ دی، کله چې دی داسې لاسونه کښته کړي ولاړ شي داسې کوږ شي، دا ته پلیکژن وایي. دا کار څوک کوي؟ دا ابډومینس کوي، ریکټس ابډومینس یې کوي.
او بل موږ لرو external oblique muscles. External oblique muscle rotate the trunk to the opposite side. دا بیا څه کوي؟ دا بیا هغه مسل دی چې د فلیکشن په خلاف باندې حرکت کوي. د فلیکشن په خلاف باندې حرکت کوم حرکت دی؟ extension دی. نو زموږ استاد دغه عضله چې rectus abdominis هغه د بدن داسې کوژوي داسې او دا بیا څنګه کوي؟ دا بدن بیرته داسې لوړوي چې کله لوړ کړي ته وایي extension. نو دا په opposite خوا باندې حرکت کوي او هم دغه ته بدن ته روټیشن ورکولای شي. روټیشن څه معنی؟ یعنی ته کولای شي چې د خوا د بدن کوش کې د خوا د کوش کې راسته خوا د بدن داسې کوش کې چې په خوا داسې کوش کې. دته وایي external oblique muscles په وسیله باندې روټیشن. اوس د خیر راځو منو تاسو دریم پکچور ته کچیر مو تاسو بیا اخیری هغه ول سلاید ته ولاړ سو چې موږ د مسلز د حرکت د لپاره سلور پکچور دي چې یو جاینټ تو ټایپ اف جاینټ تو دومي اورینټیشن اف مسل وو درېمي اکشن اف د مسل دی معنا د یو عضلې عمل کار کول. څنګه عضلې کار کول؟ وای interaction with other muscles that contract at the same time. وای کله چې دوه عضلې په یو وخت کې ټینګیږي سره دوه عضلې په یو وخت کې سره ټینګیږي دغه عمل ډیر زیات مهم دی. کله چې دوه عضلې په یو وخت کې سره ټینګي سي او دواړه یو کار وکړي دته synergist muscles ویل کیږي. These are muscles that contract at the same time as the agonist to stabilize the joint. اول بار به دا جمله معنا کو دا جمله وای دا هغه مسلز دي چې په یو وخت کې دوی په یو خوا باندې حرکت کوي. ګوره څنګه موږ د یو د عضله لرو د عضله دته وایي بایسپ عضله او یو د عضله لرو د عضله دغه عضله دغه دوی عضلې څه کوي؟ کله چې ته دغه بازو داسې راټولې داسې بازو داسې پړسې نه دغه عضله هم د دوري کشیږي او د عضله هم دوري کشیږي. دغه عضله دا ځای راکشي او دغه عضله دا ځای راکشي. نو ورته ګوره دواړه عضلې یو کار کوي. د دواړو عضلو یو کار چی دی؟ هم دغه عضله د لاس داسې پورته کوي هم دغه عضله د لاس داسې پورته کوي. دته وایي synergist muscles. synergist as the agonist to stabilize the joint. دی دا کار کوي agonist په ډول کار کوي معنا دواړه یو خواته کار کوي یو د بل ضد کار نه کوي. چیرې بیا داسې د یو عضله د لاس داسې پورته کوي او دغه عضله کښته کوي دته بیا antagonist muscle وایي. خو دغه دواړه عضلې هم دغه عضله دواړه لاس پورته کوي نو دته وایي agonist muscle. دوی په agonist ډول کار کوي دواړه په یو خوا باندې کار کوي او دوی ګټه دا ده چې stabilize the joint. دا joint څنګه کړی دی؟ stable نیولې داس. یعنی ته ګر سره د joint مشوره د لاس ماز داس ونیسه د دوی عضلې د ستا لاس داس پورته کوي joint بغیر سره شوري لانه stabilize به دوی دا کار کولای شي. Depending upon the moment required we are حرکت غوښتل کیږي muscle may act as primer mover. وای د عضلې کې داسې د پرایمر موور په ډول کار وکړي. پرایمر موور څه معنا اول حرکت کوي لکه دا عضله دغه عضله کله چې د بازو داسې راټولوي اول کار څه کوي دا کوي دا وایي پرایمر موورز. and antagonist او یا کېدای ځنه عضلې ته antagonist پیدا شي لکه دغه عضله ګوره دا عضله د antagonist مسله وایي. ولې ځکه دا د لاس داسې غوړوي داسې ګوره دا د چای ګلاس دی مثلا کله چې د چای ګلاس پورته کوي دا کار څه کوي؟ agonist دوه مسله کوي دا دوه مسله. کله چې ته د ګلاس بیرته ایږدې هغه بیا څه کوي؟ antagonist مسله کوي. نو دا یو عضله لاس پورته کوي داسې او دا بل عضله لاس کښته کوي دته وایي antagonist muscles. اور synergist او یا کېدای شي څنګه کار وکړي synergist کار وکړي لکه دغه دوی چې موږ ویل دا synergist کار هم کولای شي. نو action of other muscles هم کولای شي چې موږ تاسو د عضلو حرکت را کنټرول کړي او د عضلې حرکت په خوا باندې وکړي. بل نو اخیری muscle tension دی. muscle tension دا به څه ویل کېږي؟ tension in one muscle restrict the movement of another muscle. وای کچیر یو مسل را ولاړ سي په بل مسل باندې فشار وارد کی نو کېدای شي د یو عضله حرکت ته پرې نه رسېږي لکه شي like psoas major to flex the T fully. موږ تاسو یو عضله لرو د psoas major په نامه چې هغه دلته موږ تاسو یو عضله لرو دغه عضله وینه دا عضله دغه عضله څه کوي؟ دا چې کله موږ تاسو داسې پریوزو نو داسې د شا په تله باندې پریوزو باره د پښه داسې راټولوو نو کله لکه دا چې راټولوي دا وینه ده لکه دا خاله چې راټولوي داسې د پښه داسې راټولوي داسې کله چې داسې ټولوي د موږ تاسو څه وایو؟ فلیکشن دی ته وایي. دا کار څه کوي؟ ګوره psoas major کوي. اوس نو که دغه عضله غواړي دلته چې دا عضله ده که دا عضله غواړي چې دا داسې راټول کړي څه باید وشي؟ دغه د hamstrings مسل دا باید ریلاکس. دا بیا کوم مسلز دی؟ هغه بیا دا hamstring مسلز. که چیرې د hamstring مسلز ریلاکس نسی دغه عضله نسی کولای چې داسې ټوله شي نو دې ته وایي muscle tension. ګوره دا یوې عضلې فشار وارد کړی په چا باندې؟ په د مخ په عضلې باندې د مخ عضلې ته وایي ما به ریلاکس کوي بیا ته کولی شي چې خپل فلیکشن دې وکړي. اوس نو یو څه نور بلې موضوع ته راځو criteria used in the naming of the muscles. وایي هغه کم توري دي چې د عضلاتو په نوم ورکولو کې استعمالیږي.
یو په لوکیشن کې د لوکیشن په اساس چې موږ تاسو عضلو ته نومان ورکو اگزامپل ګراشي فار ایگزامپل لکه ټیبیالیس انټریر ګور ټیبیالیس انټریر څه معنا ټیبیالیس معنا دا په ټیبیا کې ده انټریر معنا مخ ته ده ګوره دا د ټیبیا ډوکی دی او دا د ټیبیا ډوکی دی دا د ټیبیا ډوکی دی د دې سره چې کوم مسل دی ته وایي ټیبیالیس او ټیبیالیس ولې ورته وایي ځکه دا لوکیشن کم ځای دی ټیبیا ډوکی دی او انټریر ولې ورته وایي ځکه دا په مخ کې پروت دی نو په مخ کې دی که چیرې دغه عضله په شا کې وایي بیا دې ته وایي ټیبیالیس پوسټریر نو دا ټیبیالیس انټریر معنا دا په مخ کې د ټیبیا دی ټمپورالیس بیا څه معنا دا هغه عضله ده چې په ټمپورالیس کې لوکیشن دی په ټمپورال بون کې دا موقعیت لري او پکټورالیس بیا څه معنا دا بیا هغه مسل دی چې هغه چیرې لوکیشن دی په پکټورال ګرډل کې دی دا یا پکټورال ګرډل کې پروت دی نو دا د لوکیشن په اساس باندې موږ څه نومان لرو چې ټیبیالیس انټریر ټمپورالیس پکټورالیس رنګ نومان داسته بل بیا ډایرکشن اف مسل فایبر معنا دا مسل فایبر په کومه خوا باندې روان دي د دې په اساس موږ تاسو ویلای شو چې ریکټس دی ریکټس معنا هغه وخت کله چې دا مسل سیده روان کله چې دا مسل چې روان سیده لکه دا مسل ګور دا سیده روان دی دې ته وایي ریکټس معنا دا مسل څنګه روان دی سیده فایبر سیده دی او ترانسورس معنا دا په ساید باندې روان دي ترانسورس معنا دا په ساید باندې روان دي لکه دا په ساید دا ساید باندې روان دي او که چیرې دی خو دا په ساید باندې روان دي په ساید باندې او بل بیا اوبلیک مسل معنا چې او دغه روان دي دا کاژه روان دي اوبلیک دغه دریم ده نو ور دا اوبلیک دا مایل روان دي کاژه ور دا سیده روان دي دا سیده دا لر دا کاژه روان دي اوبلیک دا مایل دا هم اوبلیک دی دا هم اوبلیک دی بر دا اوبلیک مسل جوړوي نو ریکټس معنا سټریټ چې تقریبا 90 درجه دا سیده روان دي بل بیا سایز د سایز په اساس موږ تاسو عضلو ته نومان ورکولای شو لکه ګلوټیوس میگزیمس معنا غټه عضله ګلوټیوس میگزیمس کوم عضله ده دا مسل میگزیمم عضله ده غټه عضله ده او ګلوټیوس مینیمس بیا څه معنا کوچنی عضله مینیمس معنا کوچنی عضله او لانګس معنا اوږده عضله دا نومان موږ تاسو په عضلو کې استعمالولای شو نمبر اف اوریجن او بل موږ تاسو د اوریجن په اساس هم نوم ورکولای شو معنا چې د دې عضلې دغه منشا معنا چې رقم ځای څخه دا اخیستل شوی ده دا چی شي دا سود یو دی کډوا دی بایسپ براکی معنا هغه مسل چې دوه دانې منشا ولر لکه دا بای معنا دوه سپ معنا منشاوي ګوره یو منشا ده یو منشا ده او ترایسپ معنا چې شي درې منشا ولر لکه موږ تاسو دغه د شا عضله چې یو دیوه منشا دوه منشا درې اوریجن ولر هغه د ترایسپ ویل کیږي او بل بیا کوادرایسپس معنا چې سو منشا ولر یو منشا دوه منشا درې منشا څلور منشا ولر نو دا رقم نومان ورکولای شو بل بیا د شی په اساس هم نومان ورکولای شو لکه ډیلټوید معنا چې شي معنا داسې مسل چې هغه د ډیلټا پر رقم شیپ ولر ډیلټا پر رقم شیپ ډیلټوید معنا څنګه چې داسې د ډیلټا پر رقم شیپ ولر ډیلټوید مسل هغه ته ویل کیږي لکه دا مسل دا ګوره دا مسل نه ډیلټوید مسل دی دا او ریکټس معنا چې دغه وی سیده مسل دا سیده مسل چې او اوبلیک معنا چې داسې عمود دغه وی داسې کاژه مایل عضلات بل بیا د اوریجن او انزرشن په اساس موږ تاسو اصطلاحات کارو لکه سترنوکلیډوماستوید معنا دغه عضلې د چا څخه منشا اخیسته ده او په چا باندې پای ته رسیدلې ده سترنو معنا د سترنم څخه منشا اخیسته ده ګور دا سترنم اړه کوي سترنم کلیډو معنا د کلاویکل څخه منشا اخیسته ده د کلاویکل او په چا باندې پای ته رسیږي په ماستوید پروسس باندې نو ځکه ورته وایي سترنوکلیډوماستوید معنا دغه عضلې ته یو دانو مولي ورکړی دی ځکه چې د سترنم د کلاویکل او د ماستوید څخه دا چې څه ده مشتیا ده بل بیا پیوبو کوکسیجیس معنا چې معنا د دیوه برخه په پیوبس کې ده او بل برخه په کوکزیکس کې ده معنا چې انزرشن په کوکزیکس کې دی او اوریجن په شا کې ده په پیوبس کې ده نو ځکه ورته وایي پیوبو کوکسیجیس بل بیا د اکشن په اساس هم عضلو ته نومان ورکولای شو چیرې یو عضله چې بدن ته غړی نږدې کی هغه ته اډکټر مسل وایي مثلا موږ تاسو دا لاس دی او دا لاس دی که چیرې یو عضله داستا لاس داس بدن ته نږدې کی دته وایي اډکټر مسل او که چیرې دا په وجدا ونه اډکټر لانګس معنا وجدا او پلیکچر معنا چې کله چې دا عضله دغه داس لوړی خواته بوزي داسې لوړې خواته موز ایکسټنسر معنا چې هغه ځله چې د لاس داسې لاندې بیرته کږي داسې لاندې کږي کله چې دغه په حرکت باندې راسي پلیک اډکټر مسلز نو دا ستاسو لاس داسې شکل اخی داسې دا به هغه لوړ اډو کې دا به لاس دا لاس به څنګه داسې لوړ بس او که چیرې دا بل ځله په دغه راسي هغه به د لاس بر داسې کوش بس داسې د براس اوس نو 16 types of movements characteristics of skeletal muscle contractions وای د زموږ د skeletal muscle چې د اتل 14 ډول حرکات کولای شي د 14 ډول حرکات موږ تاسو وسوایو 14 ډول حرکات په تیب کې خورا ډیر مهم دي دا باید موږ تاسو زده کړو
دغه 14 ډوله حرکات کې انګولر مومنټس ده، معنا د زاویې په اساس باندې حرکت کوي چې له هغې څخه یو دی فلیکشن ایکسټنشن. فلیکشن ایکسټنشن هغه حرکات دي چې هغه د ساجیټل پلین څخه کار کوي. ساجیټل پلین هغه پلین دی چې زموږ او ستاسې د بدن داسې په دوه برخو باندې وویشي. ګوره راسته او چپه، راسته او چپه باندې یې څه کولی شي ویشلی شي. د میډین پلان سره فرق دا دی، ګوره میډین پلان چې دی د بدن په دوه مساوي برخو ویشي، داسې مساوي برخو باندې ویشي. خو ساجیټل پلان بیا داسې دی مازې په دوه برخو ویشي، بالا که مساوي که نه یې مساوي په دوه برخو یې مازې ویشي. نو ګوره دغه دوه دانې مومنټ چې کېږي دا د ساجیټل پلین څخه کېږي. and involve anterior posterior movements او دا داسې دي دا بدن یا مخ ته بیایي او یا یې شاته بیایي. که چیرې مخ ته بیاوستی هغې ته وایي فلیکشن، او که چیرې شاته ولاړې هغې ته وایي ایکسټنشن. اوس ګوره مثلا دا نفر دی که چیرې دی دا سر داسې کښته کړي، دا سر دلته راوړي، سر دلته راوړي، دې ته فلیکشن وایي. او که دا سر داسې پورته کړي هغې ته ایکسټنشن وایي. او که چیرې دا ایکسټنشن بیخي ډېر پسې بوځي هغې ته بیا وایي هایپر ایکسټنشن. نو دا فلیکشن او ایکسټنشن. اوس په فلیکشن او ایکسټنشن کې موږ تاسو یو شی باید په یاد وساتو. په فلیکشن کې ډیکریز د جوینټ انګل، په دې کې دا انګل یا زاویه چې دا کمیږي. ګوره کله چې دی دا سر داسې کښته کړي، ګوره اول سر په دې ځای کې، ګوره دې ځای کې دونه یې سر انګل څونه غټ انګل 180 درجې دی. او که چیرې بیا دی دا سر کښته کړي او دا ګوره کله چې دا سر چی شي کښته کړي دا سر دلته راولي او دا سر دې ځای ته راسي، ګوره انګل څنګه شو، انګل کوچنی شو، دا انګل کوچنی شو تقریبا 180 درجې ته راورسېدی. نو په فلیکشن کې انګل کمیږي. او کله چې بیا ایکسټنشن وشي انکریز د انګل، دا بیا انګل ډیریږي. ورته ګوره کله چې دا سر په دې ځای کې او بیرته دې ځای ته راسي انګل بیرته چی شي غټ شي، دا دې غټ شي. نو ورته ګوره کله چې د پښې فلیکشن ایکسټنشن د موږ راوړو، ګوره کله چې پښه فلیکشن وکړي دا د انګل چی شو، انګل کم شو. او کله چې ایکسټنشن وکړي انګل چی شو، ډیر شو. دا دی که چیرې دا بدن شاخوا ته ولاړ شي داسې نه انګل څه به کېږي، دا دی دغه انګل ډیریږي، دا انګل ډیریږي. او که چیرې مخ ته ولاړ شي انګل کمیږي. نو چې انګل ډیره شوه دې ته وایي ایکسټنشن، چې کمه شوه دې ته وایي فلیکشن. هایپر ایکسټنشن از د abnormal or excessive extension of the joint beyond its normal range or motion. وایي دا هایپر ایکسټنشن ځینې خلک داسې دي کولی شي چې دا لاس ډېر زیات داسې کوږ کړي ایکسټنشن ورکړي. نه ګوره کله چې دا لاس داسې ټول کړي دې ته فلیکشن وایي. نه لکه چاته وایي چې دلته راسه لاس داسې دلته راسه. او کله چې دا لاس بیرته خپل ځای ته یوسي هغې ته ایکسټنشن وایي. نه خو کله چې ډېر لاندې پسې ولاړ شي دې ته وایي هایپر ایکسټنشن. او د هایپر ایکسټنشن چې دا یو اب نارمل حالت دی، معنا ځینې خلک دا ډېر زیات کولی شي دا یو اب نارمل حالت دی. بل انګولر مومنټ کې بیا ابډکشن او اډکشن دي. دا هغه مومنټس دي چې هغه د فرنټل پلین څخه کېږي. په فرنټل پلین کې کېږي. فرنټل پلین یا کوم پلین دی؟ دا پلین دی چې دا بدن په شا او په مخ باندې داسې وویشي، معنا مخ دا شان راسي، شاته بیا د شا برخې راسي. It involve medial and lateral movements. په دې کې موږ تاسو لرو د منځ او د جانب حرکات، معنا په دې کې دا بدن داسې د منځ وخواته ځي او جانب وخواته ځي چې هغه ګوتې دي، نوکان دي، پښې دي، دا ګرده شان په دې کې راځي. ګوره کله چې د بدن یوه برخه بدن ته نږدې سوه هغې ته اډکشن وایي، او چې بیرته ورڅخه لرې سوه هغې ته څه وایي؟ ابډکشن. دا پښه ده دا سنټرل اګزیست دی، دا زموږ محور دی. کله چې دا پښه ته داسې پورته کړي داسې ایسته کړي دې ته وایي ابډکشن، معنا لرې سوه. او چې بیرته یې نږدې کړي اډکشن. نو کله چې د بدن څخه د منځ څخه هډوکی لرې سي دې ته ابډکشن وایي. کله چې د بدن و منځ ته هډوکی را نږدې سي دې ته وایي اډکشن. بل بیا موږ تاسو لرو ډورسیفلیکشن اینډ پلانټرافلیکشن. کله چې زموږ او ستاسې پښه دا پونده لوړې خواته ولاړه سي دې ته ډورسیفلیکشن وایي، معنا پښه لوړې خواته ولاړه. او کله چې لاندې خواته راسي هغې ته بیا پلانټرفلیکشن ویل کېږي، پلانټرفلیکشن ته ویل کېږي. او بل موږ تاسو لرو انورژن اینډ ایورژن. دا نارمله پښه ده، دا نارمله پښه ده، په سنټرل لاین کې پرته ده، داسې نارمله پښه ده. که چیرې ته دا پښه داسې د منځ وخواته د بدن و منځ وخواته یې واړوړې دې ته وایي انورژن. او چې بیرته مثلا داسې دغه ته بوځې د باندې وخواته بوځي هغې ته بیا ایورژن وایي، ایورژن. ګوره دا دی دا پښه ده و که چیرې دا پښه ته دغه وخواته بوځي د منځ وخواته انورژن سو، چې د باندې وخواته بوځي دا ایورژن سو. پوټ موو ټورډ میډ لاین، معنا کله چې پښه د منځ وخواته ولاړ سي هغې ته انورژن وایي. او کله چې دغه څخه د منځ وخوا څخه لرې ولاړ سي هغې ته بیا ایورژن وایي. بل موږ تاسو لرو سپینیشن او پرونیشن. Supination and pronation are movements of the forearm. دا بیا د سنګلي حرکات دي. د سنګلي حرکات څنګه دي؟ داسې حرکات یا وایي کله چې زموږ او ستاسې پام یا ورغوی ټرن فارورډ کله چې دا مخ ته ولاړ سي دې ته وایي سپینیشن. ګوره دا سپینیشن دی، تا دا لاس داسې نیولی دی، دا ورغوی لاندې دی نه، کله چې دا ورغوی داسې راواړی لوړی کې ورغوی دې ته وایي سپینیشن. او کله چې دا ورغوی بیرته لغه کې لاندې کې هغه ته پرونیشن وایي. نو په سپینیشن کې ورغوی لوړ کېږي، دا لاس داسې لکه یو شی چې د نیولی
او کله چې ته دا لاس داسې واړې لکه یو شی چې وغورځوې داسې ته پرونیشن ویل کېږي. بل بیا مړو تاسو روټیشن حرکت. روټیشن معنا موو اراوند د اټس لانګیټیوډینل اکسس. دا زموږ ستاسو د بدن چې دی لانګیټیوډینل اکسس دی، محور دی او دا محور دی. دا سر چې ته داسې چپې خواته کې راستې خواته کې دې ته وایي روټیشن. داسې سر داسې وښورئ لکه چاته چې وایي نو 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 معنا په خوله نه ورته وایه، په سر ورته وایه چې نو، دې ته وایي روټیشن. یا بدن داسې وښورئ سره داسې، دې ته دغه وایي روټیشن ویل کېږي. او دا د چا په وسیله د بال او ساکټ جوینټ په وسیله باندې کېږي. بل موږ لرو سرکمډکشن. سرکمډکشن بیا کوم حرکت دی؟ هغه بیا هغه حرکت ته وایي کله چې د بدن یوه برخه ولاړې، د بدن یوه برخه ولاړې او دا بله برخه ورته سرخي. ګوره داسې کله چې د بدن یوه برخه داسې دا نټ دی دا ولاړې او په منځ کې اګزیست شي، دا اګزیست تا ته چیش کېږي داسې سرخي داسې سرخي داسې سرخي، دې ته وایي سرکمډکشن. معنا داسې یو سرکل جوړ کړي. ورته ګوره دا لاس دی، دا لاس دی او دا لاس دی نه، کله چې دا ځای خو نو ولاړ دی او دی دا لاس راواخلي داسې وسرخي، داسې دا لاس داسې ونیسه برای داسې وسرخه داسې ویسرخه نه یا ورزش ورکړي دا لاس داسې سرخي، دې ته سرکمډکشن وایي. یا پښه داسې راواخله داسې وسرخه داسې ویسرخه دا پښه یو سرکل جوړ کړه پښه باندې، دا پښه داسې ونیسه برای داسې په ځمکه باندې یو سرکل په جوړ کړه، دې ته سرکمډکشن وایي. یا دا تخته باندې مارکر ونیسه برای دا لاس داسې وسرخه یو سرکل جوړ کړه، دې ته سرکمډکشن ویل کېږي. او په دغه سرکمډکشن کې موږ او تاسو ټوله مومنټ لرو، ام فلیکشن لرو، ام اډکشن لرو، ام ایکسټنشن لرو، ام اډکشن لرو په دا ټولو کې. ځکه ته چې دا لاس داسې پورته کې دا دې څه وکړي ایکسټنشن وکړي، چې دا لاس بیرته راوړې فلیکشن دی وکړي، چې لرې یې کې ابډکشن دی وکړي، چې نږدې یې کې اډکشن دی وکړي. چې دا لاس باندې داسې پورته کې ایکسټنشن، دا داسې سره وسرخه یې اډکشن دی وکړي، چې بیا داسې ایسته کې ایکسټنشن، چې را ایسته کې فلیکشن، ټول به دې کې شته. بل بیا موږ تاسو لرو پروټریکشن اینڈ ریټریکشن. They are anterior posterior movements of scapula or mandible. دوی د سکاپولا یا د منډیبل پورته او شاته مخ ته حرکات دي. ګوره څنګه پورته شاته مخ داسې. پروټکشن اینډ ریټریکشن کوم دي؟ دا دي کله چې ته راولاړ سې دغه خوله دغه ژیره داسې مخ ته داسې بوځي، داسې دې ته وایي پروټریکشن. او چې شاته بوځي دې ته وایي ریټریکشن. ګوره دا نفر دی، دا نفر دی او دا نه دی بل نفر دی، دا نفر دی. په تو ګوره دا نفر د خوله چې داسې بوځي لکه چاته چې پېښې کوي نه داسې. کله چې دا خوله داسې د ژیره داسې کش کړي منډیبل بون داسې دې ته پروټریکشن وایي. او کله چې داسې یې چې ممکنه دې ته ریټریکشن وایي. ریټریکشن او د سکاپولا هډوکي دی. کله چې د سکاپولا هډوکي داسې مثلا دغه کې دې خواته یې بوځي نه داسې بوځي، دې ته موږ تاسو وایو، دې ته موږ وایو پروټریکشن. او چې داسې بوځي ته وایي ریټریکشن دې ته ویل کېږي. سمه ده؟ Protrusion bone move horizontally toward the front. معنا دا بون چیرې ځي مخ ته ځي horizontally سیده ځي، او په دې کې بیا دا بون ځي د شاوخوا ته horizontally. Depression and elevation دا بیا کوم حرکات دي؟ دا بیا downward upward حرکات دي د سکاپولا یا د منډیبل. که چیرې ته سکاپولا داسې مخ ته بوځي دا خو دغه دی پروټریکشن دی. او که چیرې د سکاپولا داسې لاندې راولي داسې لاندې خوله وازه کړه داسې خوله وازه کړه داسې دا څه شو؟ دا ستا ډیپریشن حرکت شو چې خوله پورته کړه داسې خوله بنده کړه بیرته، دا ستا څه شو؟ دا د بیا الیویشن شو. سکاپولا هډوکي کې هم دا ستا، که چیرې سکاپولا هډوکي پورته کړي دا د الیویشن شو، که لاندې کړي دا د ډیپریشن شو. دا وجه داسې شورۍ، دا وجه داسې شورۍ دا بدلې کې شته. او دا نو بیا دی چې فلوټ وي، دا نو بیا فلوټ وي. دا څوک دی؟ دا نو دی.